پاکستان کی سیاست پټول دنیا کی سیاست د انسانانو ضرورت دی او ټول انسټیټیوشنز چې دینو هغه د سیاسي ادارې نه جوړ دي. مطلب دا چې سیاست د ژوند په هر اړخ باندې منفي طور او مثبت طور اسانداز کېدای شي. ټول خلک غواړي چې سیاست دې زموږ په ژوند او زموږ په ادارو زموږ په ټول سوشل انسټیټیوشنز باندې مثبت طور اثر انداز شي. بیا دنیا کې ډېر نظامونه قتل شوي دي خو په انساني معلوم تاریخ کې د ټولو نه ښه نظام چې انسانانو ته پاتې شوی دی نو هغه جمهوري نظام دی. په پاکستان کې بیا په جمهوري نظام کې دننه چې کوم سیسټمز دي دوه پریویلینګ یا دوه معروف قسمونه دي، نو یو صدارتي نظام دی یو پارلماني نظام دی. پاکستان کې موږ تاسو ټول پوهیږو چې پارلماني نظام دی او دلته وزیر اعظم هیډي. یو بدقسمتۍ ته به اشاره وکړم چې پاکستان کې په اویا کاله کې کله هم وزیر اعظم خپل عیني او قانوني مدت چې کوم دی او سیاسي مدت یا دوره هغه 15 کاله نه ده پوره کړي. په کار ده چې داسې یو ځل خامخه وشي چې د جمهوریت د عمل تقویت بیا مونی او خلکو کې هغه اجتماعي شعور سطح اوچته شي او دا تاثر پوخ شي چې څوک راغی نو هغه به 15 کاله وي په هیڅ قسم قانوني په هیڅ قسم غیر قانوني غیر عیني طریقو به هغه نه لري کیږي. خو دا اعتماد بیا یو چونکې یوه عیني لار ده او جمهوري اختیار دی دا پوزیشن نو هغه کول غواړي لږ د دې اندازه اخلو چې اوس د اوخ په کم ډډه باندې سملاستې شي. لومبه خدا را چې امیر لیاقت ټویټر اکاونټ تاسو لاړ شي نو تاسو ته پته ولګي چې امیر لیاقت نه صرف دا چې د حکومت خلاف لګیا دی بلکې د اپوزیشن په حق کې لګیا دی. نو دا هم لږ ډېر تاسو ته انډیکیټ کوي چې معاملات څنګه روان دي یا په حکمران جماعت کې څه صورت حال دی. د دې نه علاوه زه څه نمبرز ګیم دی هغه هم ستاسو وړاندې ږدمه. تاسو که د مونې سلاحي او د پرویز رشید په دې تېر یوه ګنټه کې چې کوم تکرار شوی دی پرویز رشید نه شیخ رشید صاحب وزیر داخله دی قابل احترام دی هغه ویلي دي چې زه په هغو کې نه یم زه په هغه خلکو کې نه یم چې د 15 سیټونو باندې وزارتونه غواړي په 15 سیټونو باندې وزارت اعلی غواړي او بلیک میلینګ کوي. دغه اشاره ښکاره خبره ده قاپ لیگ اړخته ده او بیا د قاپ لیگ مونس الهی پر شیخ رشید له جوابونه ورکړی دي چې ته خو هغه کس یې چې زموږ د مشرانو نه به تا چندې او پیسې اخیستې. اوس دا د هغې خپل خبره ده خپل ذاتیات دي په ذاتیاتو کې د چا نه پرېوځو خو دا هم موږ ته یو بل انډیکیشن راکوي یو بل اشاره راکوي چې د قاپ لیگ او د موجوده حکومت ترمنځ معاملات ښه نه دي بلکې قاپ لیگ چې کوم دی نو هغه اپوزیشن اړخته ځي او ډېر زر ده چې راتلونکي 40 ګنټو کې هغې اعلان وکړي د اپوزیشن د باقاعده حمایت. نو د هغې سره 15 کسان دي د ایم کیم معامله لاپیل حل پینډینګ ده خو داسې ښکاري چې پسند کې د هغې معاملات د پاټۍ سره تی کیږي او هغه اپوزیشن طرف ته کټول نه ځي نو څه کسان دي اپوزیشن اړخته ځي. دې نه علاوه د امیر لیاقت خبره مې ته وکړه نو دا په حکمران جماعت کې دننه یو ریفټ بهرحال شته. دې نه علاوه پارټي پوزیشن اړخته راځمه پارټي پوزیشن دا دی چې د اوسه پورې دا موجوده حکومت چې ولاړ دی جمهوري حکومت نو دا ګورمنټ په 176 اوټونو باندې ولاړ دی او په 172 باندې د پاکستان په 342 په ایوان کې حکومت جوړیږي. 155 کسان د پاکستان تحریک انصاف دي او د دوی سره ایم کیم والا دي 15 د پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم دي 15 د بلوچستان عوامي پارټي یعنی باب دي یو درې وسره د ګرینډ ډیموکراتیک الاینس کوم چې سنره زیاتره کسان دي درې اغي دي او یو وس شیخ رشید صاحب دي چې عوامي مسلم لیگ دغه جماعت دی. د دین علاوه جمهوری وطن پارټي والا یو ووټ ورکړی دی حکومت ته او دوه ووټونه انډیپندنت ورکړی دي آزاد ورکړی دي چې هغه علي وزیر او محسن داوړ وو. نو دا ټول چې موږ یو ځای کوو اته نه پارټۍ دي دا پارټۍ حکومتي الاینس کې دي او د دې ټوټل تعداد 176 جوړیږي. بیا دا اپوزیشن چې کوم موجوده اوس تعداد دی نو دا 162 دی. بیا هغه تاسو په خپله کتای شئ چې دا غیب مخکې څنګه تقسیم دی پی ام ایل ان او پی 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 او ایم ایم ای او بی ان پی او ایم او دا ټول چې هغه تاسو په خپله وګورئ. خو 162 کسان دي ته صرف 10 پکار دي دا غینه چې د اوسه پورې کمې اشاره ملاویږي نو ایم پی ایم خو بیخي بخنه غواړم مسلم لیگ قاب خو بیخي تله ځکه چې دا کوم صورت حال دی او دا اپوزیشن دا خیال لري چې د دې سره د حکومتي جماعت هم ځنې کسان ورسره دي او دین علاوه د ایم کی ایم کټول نه نو درې څلور کسان د اپوزیشن برسته کوي. مطلب د غلس نمبرو چې دا کم گیپ دی نو دا ډیر په اسانۍ سره پل کېدو والا دی او دا بدقسمتي د پاکستان کې چې جمهوري حکومتونه یا جمهوري وزیر اعظم خپل وخت نه پوره کوي. خو د امیر لیاقت دا کم ټویټس چې کم دي که تاسو دا ټویټر ته لاړ شئ او بیا تاسو د مونس الهی
او د دغه د کنټروورسي د شیخ رشید صاحب د کنټروورسي او د یو بل سره د کراس فایر وګوري، نو د دې مطلب دا دی چې اوس یو لوی ریف راغلی دی او دا د هفتونو د ورځو خبرې دي چې عدم اعتماد کامیابېدو والا دی. دا یو امکاني غوندې خبره کوم، عین ممکن د زه غلط یم، زما خپل نمبر ګیمز زه په خپل انداز سوچ کوم، تاسو په یو بل انداز سوچ کوئ. په سیاست د امکاناتو لوبه ده، بلا ډېرې خبرې کېدای شي. زمونږ ودرېدل په کار دی او شهري په حیث باندې هغه دا چې جمهوري حکومتونه هغه دی پاکستان کې، په هر نه صرف پاکستان کې بلکې د دنیا په هر ګوټ کې دی، هغې ته تسلسلي د هغې مستقل دی پاتې شي، یا د هغې د ادارو احترام دي، چې دغسې نورې ادارې د دغه ادارې نه بیا طاقتونه بیا مونی، طاقت بیا مونی، او دغسې د خلکو پلاه او بهبود هم، چونکې په دې نظام کې د ټولو نه زیات او بهتره یقیني کیږي، نو ولې نه چې جمهوري نظام تسلسل بیا مونی. زما اندازه دا ده چې دا کم کلکولیشنس چې دي د دې په حساب سره عدم اعتماد چې دی، نو د عدم اعتماد اوخ په کم طرف کینی، نو عدم اعتماد کامیابېدو والا دی ښکاري. داسې مخکې څه کېږي، سیاست د گنجایشونو لوبه ده او د امکاناتو لوبه ده. هغه په خپل زبانې د وخت را کولو یو جهان مننه.